السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نئی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو ته خدمت کې حاضر یم خاص کر نئی ویڈیو د یو بهترین او د یو خټ دی فلم په حواله دا چونکه داغه فرست ٹیزر اور د شو ما ټریلر وخت ډېر زیات او بهترین ډایرکټر او د یو خټ چینل له بهترین اکټران په اړه کې ډېر زیات او فرست سټوري ما ته کار شونمای راشه د خپل کوتن سره په دې باندې ویډیو وکړه ویڈیو در سره شریف ویڈیو لازمی دا داینا پوری گوره و دا داگر پس ٹیزر چی کم ریلی شوه ره دا داگر لنک پر ڈسکرپشن که موجود وی داغذ گینه تازو شئی کته دا درامی پاوره در سره خبری کم چینل چانی سبسکرائب کره چینل سبسکرائب پر دا گنٹه نشان ورس رو ویچ دا سنی ویڈیو تازو تا وقت وقت ملاوی گی خرازو مزید پر ٹاپک مخوڑان دی بوزینم پا حوالی چکم انفارمیشنو دا پراساگر پریزنز یعنی دا پراساگر دا یوٹیوب یو چینل دا آغانی او خط جی فیلم ریلی شوی دا رامینم دا گنا دا چا چه ہدایتکار امزد ساگر و سیار احمد او نور دا سی خب بہترین او خلکاس پا دیو چی دیو کولیٹی ٹیزر دغر آغا نے نمائی دخل کو تکوی دوسرا وقت دغی بانی ویڈیو ورکی و شریف بیکوالی چامیش را پار دغی یو کوشش من کرے دے دی فیلم پاوالا دا درامی پاوالا و دا خاص کر دا پختو دا فیلم پاوالا و دا پختو دا سونگ پاوالا دغا کوششم کرے چی دا خیر درامی پاوالا من کوشش کو چا غاب ڈیٹس من خلو کو تن کلو باغی کے دا سی خی اکٹرانی او سر دا سی اوکھا ڈاریکٹر آگا ڈراما ڈاریکشن کرے نمو برپور دا پوشت کو چاہ گر اخلو کو تن کو سر پاٹائی مانی شریف کو پاگی کی او دا ڈراما ہم دا گناہ را چاہ چا پا کم انسون کی را دا پارا ساگر دا یوٹیوب دا چینل نبداری گیس کی گی پا کم انسون کی را ٹیزر دا غیر جی شوڑی زیاد خماتا ہو لگی دو نمائی را شاہ اخلو کو تن کو سر دا شریف کا چ خر ڈائریکشن دے بہترین ڈائریکشن آگا کئی او دغا شان کوشش تے چیزا منگا دغا انشاءاللہ جاری کرو پختو دا فیلم سر یو کرو رانی سر دغا شان ویڈیو گا لیو منگو وقت وقت کلو کو دنگو سر شریکو اسمان را کی جاد کرو اللہ پامان